Rad Sawe. په یو ښکلي ځنګله کې یو غټ سپین سوی اوسېدو. د ښکلي هوا او آرامه چاپیریال څخه یې خوند اخیست. د هر څه سره یې مینه وه او په ځانګړې توګه د ګلانو او شوپرک سره یې د خوښۍ ژوند تېراوه. سوی سهار د ګلانو په بویولو پیل کړ. څنګ ته یې د رنګونو ډک شوپرک هم راغی او د هغه کتلو څخه یې خوند اخیستلو، چې په دې وخت کې ناڅاپه له پاسه مڼه راوغورځېدله او د رنګینې نړۍ شوپرک یې مړ کړ. سوی ډېر خواشینه شو او په مخه لاړ. په لاره روان و چې بل شوپرک یې ولید او ورسره یې لوبې پیل کړلې، خو پام یې نه و چې درې ناولي او خطرناکه موږکانو پرې سترګې وې. له دې موږکانو څخه یې یو ډیر وران و او تل یې غوښتل چې سوی پتنګ کړي. همدا و چې دوی په سوی گزارونه پیل کړل. یو گزار پسې بل او بل گزار پسې بل. له ټولو یې بده ده چې ورانکاري موږک بل شوپرک پر کاڼي وواژه. او په منځ یې ټوټه ټوټه کړ. موږکانو له خوښۍ نڅاګانې کولې. خدا کار سوی ډیر خواشینه کړ او پریکړه یې وکړه چې له دوی څخه به داسې غچ اخلي چې تل به یې یاد ساتي. Thank you.
سوی جنگ لپاره خپل ځان چمتو کړ او موږکانو ته په کمین ناست و. یو غټ غاخی موږک څخه یې ځان بې غمه کړ او بل پسې ورغې. د ده خېټور موږک قسمت یو څه ښه ښکاري. خو آخر تر کومه؟ د دې بیچاره مرغۍ هم ترېنه زړه خوړین و. خطرناک موږک غوښتل چې له پاسه په سوی حمله وکړي. خو خپل پلان کې ناکام شو او د سوی په لاس کې پرېوت. اوس به زه درسره ګورم. سوی له دې شخړې څخه ځان تل لپاره آرام کړ او بیرته خپل خوشحاله ژوند ته راستون شو. له دې څخه مو زده کړل چې خوښي او خوشحالي زموږ د ژوند ستره برخه ده، نو باید هر یو پر خپل ځای خوښ واوسیږو.